یو چې کوم په کورونو کې دا شرکت ته دې زموږ ډېر پښتانه تباکه کم چې خاص طور پر زموږ دا اوورسیز دی پاکستان نه مسافر چې کوم دی دې خو بالکل تباہ شو د شرکت د لاسه. مثال یو په سعودي کې دی نو شپږ په کور کې دي, شپږ چې کوم په کور کې دي نو ټک کار نه کوي. لکه دا اجز سعودي کې دی, دوبی کې دی, امریکا کې دی, چې سوره ریال د درهمې ډالر ګټي کور ته رالیږي مشر لا هغه مشر یې د خیره پټ. او دا کوم چې بې واده کړي او دا بېروزګاري دی اسمې مور پلار ډېر ګراني دا په هغه باندې هغه پیسې خوریږي. حالانکه اصول دا دي کله شرعي لحاظ سره وګورې دې شرعي ډېر ناجایز کارونه کېږي. زموږ ډېر خلک په فرمان بردارای کې په نیک عملی کې دور مخکې لړ شي یا دور ښه شي چې بیا بعد کې په دې خپل خوالې باندې لعنت او کوپر وایي. شل کاله پس د باره راشي نو مور پلار یارونه ورته چې بې سادر څنډه تاسې کړي دي. نو هغه پښتانه وروڼه چې کوم فار یې زما دا خبره په کله وګونو وړی چې ځان له خپل صحیح د کور ته پیسې لیږي خو یو پرسنټیج مثال سل روپۍ ګټي سل کور ته لیږي نه هغې نه سل ملېږا پچاس لیږه پچاس سل نه جدا سیب کوه. بل دا غټه انصافي نا انصافي په دې کورنو کې حلق کوي زموږ په علاقو کې چې یو مثال چې کوم بار دی هغه ټول کور چلی خو د هغه د ښځې او د بچو ژوند خني. مثال یا هغه ژوند دی چې کوم د بېروزګاره ژوند دی هم دا ژوند دی. حالانکه رایټ اصولي طور پر دا دی چې کم کس بېروز کم کس پر روزګار دی کم کس پیسې ګټي د هغه د بچو د هغه د ښځې کپڑا پیزار رایټ ایجوکیشن لایف سټایل هیلت سیستم دی د نورو نه ښه. خو مشر به څه وایي؟ مشر به وایي چې نه دا کشر چې کومه جوړه چې د کشر راخته د دبم دا چې چې دلم 2000 روپۍ د میاشت وګین دلم 2000 وګو دا کوم انصاف دی؟ دا خو انصاف نه دی. دې وجه زموږ د پښتانه ډېر زیات دي سره دا زیاتی کېږي په شرکت کې. یو خو چې کوم خلک اوورسیز یې په تاسو کورونو ډیپینډنټ دي په تاسو زموږ دا الحمدلله زموږ د فخر چې موږ د خپل کورونو فخر یو د خپل کورونو سپورټ کوو خو دومره سپورټ مه کوئ چې سبا تاسو بیا لس کاله پس وایي چې هر ما سره زیاتی وشو. یا په شرکت کې چې کوم ځمکې اخلي تاسو په شرکت کې ډېرې ځمکې واغستي لس درې ځمکه تا په شرکت کې واغسته لس کاله پس ته رالي چې کله خدای مکه والد صاحب داسې وپا چې نه په ټولو تقسیم شي. حالانکه ټوله لس درې به ده اخیستې ره پکار دي چې پنځه درې به خو پکې دله ورکي د ته وایي نه اسلام دا وایي چې دوه چې برابر وراثت مطابق تقسیم کې نه خو ستا پلار نه دی اخیستې هغه تا اخیستې دي. تو وای نه چې ته په خپل ځان کې دا عقل پیدا کړي او په خپل په دې سوچ باندې ته ځان له مخکې نه د دې اهتمام وکړي. ا دې وجه ته زموږ په کلو کې راشه کلو کې وګوره شل کال هلکو بار تیر کړو او قسم په خدای چې راشي یو روپۍ ورسنه د پولیس پړک نه استي بیا هلک وی زما لور لوی ګناهدار چې پښتون يم زما استاسو زموږ لوی ګناهدار الحمدلله پښتانه هغه هلک چې په دنیا کې به او پاکستان کې هلک په فخر کې مونږ په فخر کوو او زموږ اصل لوی ګناهدار چې مونږ کما کلیو مونږ په خبرو کې راشو نو لګونته کې ځان ته توجه ورکې دا خپل چې کوم بجټ سي دا پیسې چې کوم دا لګونته کې سیستمایز کې دا لګ بجټ کې تاسو د دې بجټ جوړ کې جره دور وځو کور رقم تور مثال لزیو دا شوړ کې پلاټ جدا والے سبا د مر بچو بکار راشي نه چې کوم بیروزګاری ټک کاری نه کوي انت سره پورا لاس کال په سم تاسو سره برابر سکیل باندې ټک کاری ټک نه کوي. نو دا هلکو سره اندادم پکار دے هلکو سره سپورټ پکار دے کورونو کې سپورټ پکار د مشرانو سپورټ پکار دے او آغا سپورٹ پا نکے چی کم سپورٹ بانی بیا سوا تا پا شیمانے و کنزلی ور پکے زمونگ دارے پا کلو کے زمونگ پستاسو پا کلو کے کم کسی ویڈیو گوری یار بس پا کل کیا پا دیکھو گر دا مثالی بتا تا روزی پسلو مثال گو آغا مو پلا دیر خدی سلام ور تکوم چی کم تا انصاف کئی چی یار دی زیادہ گٹی نو تا درہ پیسا پا زدی بے روزگار مانی نوے شما ای دلوی تک پا روزگار کا دا خواب پا دیر پا گران دلتا گٹی دی مشران تا سبا تا چلتا آسورا پا گران پیسا گٹی ورسیس تا تلاشا زاٹھانا ملکونو تا تلیما هر کس جاری دور گران کار دے او دل تک دے سال ما خان تو پولا ناستی سپے جنگے جا بانگے جنگے تماشے پو گگڑی وے دے کلے ساتم تا سا کلے گٹو کلے خود دیر ساتھی جا چکم بار دے اصل ہیرو خود دا او دا گا ہیرو دس کالے پس بیا انڈا زیرو شی لکھوں دا کدان تا دیشی چکتا سو زمون دے حال کو کمیونٹی خیال کو لگی پا دیسو چکو تو بس انشاءاللہ دیر بخیر زان لبس جوڑ کی زان لبس جوڑنے کی بس دیا بتا بائے الله پاک دې بس ټول سره آسان معاملہ فرمایو کی ټول دې خدای پاک نو کی خاص طور چې کم دن پښتانه ورسیز دي ډېر غټ مهنت کوي ډېر ټول خاندان نو ټول دا تاسو ساتي لوګو ته کې بدې شي ان شاء الله که تاسو خیال وکړو ترقی به تاسو کوي.